السلام علیکم مرګرو او یو ځل بیا چې کوم دی تاسو ته په دې پروګرام کې هر کله وایو مرګرو څنګه چې تاسو ته پته ده چې لګیا د دنیا خلک هڅه کوي چې لالونه پیدا کی او غی تاسو مخ کې تا مطلب وړاندې وروړي تاسو ته دا غی ژوند خو هي دا غی چې باغی ستیریږي دا غی د ژوند مسروبیات څه دي د غرنګي مونږ چې کوم دی ګرځو پرزو پس دغه پس دا مونږ هم لالونو پسې ګرځو خو دا هغه لالونه دي چې د ژوند تودو سړو والي دي مطلب بیکاره دي کنه او کنه خو اوسه بلې وانورې نو نن چې کوم دی مونږ ستاسو دپاره په سټوډیو کې یو داسې دغه شاعر ټینشن مې د خولې نه ووتو بخښنه غواړم د ټولو شاعرانو نه خو دا هغه شاعران دي چې دې نه زده کړه کړې ده نه د چا نه څه زده کړې دي نه چېرته پوهنتون لتلي یا نه چېرته داسې هڅه کړې ده نن مونږ غره غواړو نو راغواړو ستاسو په درون استقبال کې طارق صاحب چوختئی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم دا پارکینګ دی نشته دا ګاډی مو درولو تاسو جی په خیر رالی الحمدلله شکر الحمدلله دا څه دی جی دا خو جی پټرول ګران دی په دې باندې ګرځو خ خ خ خ ماشاءالله ماشاءالله دا ویدو دا پټرول دی چې خپې دې مضبوط تاسو دا ګرځولې شي بالکل جی دا مونږ ګرځولې شو کنه خ خ ماشاءالله ماشاءالله نو تاسو باندې اندازه لګولی چې ما خا اشاره غوښتې ده دا به جی دلته کیدو خا دلته کې د پارکینګ ځای نشته د پارکینګ ځای دا سټوډیو درو راته سپاټک ته نه راغلی دا بدل تکیدو نو دې له بيزتي کې دي نو نه دې بيزتي نه دي ته اون تاسو سره خوا کې پروت دی زه سي سو کې وینې سي کنه نه نو مو ته دلته غبل سو غونی شي کنه جی ها ها مرګرو طارق صاحب مونږ سره نن موجود دی چوختي صاحب چې کم دی کنه اول خو به تاسو او ما ته دوي وي چې چوختي لفظ تاسو مطلب څنګه تاسو تخلص دا څنګه خو او خور شو چوختي چې کوم دی دا زما ډېر خوخو خایي دا نه دا سي شي وي دا ما ډیشنری یې غته ها ها نو میګه تو کنه دې مانه لکه سخته وا خایي ها صحیح دی جی طارق سے د شاعری آغاز هم د کم سن نو کو څنګه تاسو ته پته ولګي د چیر زم یو او شاعر جوړې دی شه دا هو ډېر لوی کی صدا خو زه ته بلندو کی وې ما جی جی یوز نه سما اسمه پینو کا پیرا غسیو خاص مراغسی او فضل فضل مراغسی او لیکن کول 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 سبا سی او شیر او دوغه شیر زما ډیر خوښ شو نه دا ژوندې شیر او تو اوس دا په لیکلو کې څنګه خا خا په لیکلو کې تاسو نه شیر او تو خلکو نه بل سوزي خا خا ولا شاعر سی خبره د سیره چې دا قنده ده کنه تاسو نه شیر او تو نو بیا مطلب تاسو ته پته ولګي د چیرې ز شاعر ما کی هغه د شاعری چې کوم خدای شاعری چې کوم وایرس و هغه ما کی چې کوم دی و ماشا الله څنګه څنګه سبا دا کرونا وایرس دا غره کې ما چوپ شه نو میمال نو میمال اوس بیا لګډون لګی الله دې رحم وکي یو ځل خو ملک چې کوم دی الله بچ کو خو دې ځلې چې کوم دی دانو رې تبا کوي لګیا دی الله دې نکی الله دې نکی الله دې تبین او بچو ساتي امين او طارق سے داس استاسو یو شیر چې تاسو هغه وی وی زمونږ د دې کیمرامن چې کوم دی زمونږ چې کوم دی بس پخیر مطلب دغه دی کنه چې پزړم خو لګیس به ویله پخیر تم درشي کنه زما یو شعر دی هغه تقریبا 230 زبانو کې کنورټ شوی دی آها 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 نو کوي چې زه ور دغه ډالې کوم ولنه جیر شادر شادر شاد جی وې ته ما ته ګوره زه به تا ته ګورم آها آها ته ما ته ګوره زه به تا ته ګورم زه به تا ته ګورم نو ته چې نه زه به چا ته ګورم آها آها صدرون سنشتا څه ګوري پریدا پریدا بس پریدا خا لکه مطلب ستاسو دا شاعری دا سروانه و تعلیم هم جی مینوالو ته کوم دی تاسو وی چې تعلیم هم سومره کړي تعلیم خو جی ما بیخی نه دی کړی دا سوي تعلیم مینه دی کړی جی دا نو ته په تین پاڼه باندې لګی دا شاعری کې سکه ته بس دا خو شاعری چې کوم نه کنه چې ته زګلو کې کنه جی جی نو دا کلم بیا بخپل روان روان ها و بخپل روان لکه تو ګورل شهران چې کوم دې ستاري باندې کړه غټه تعلیم هم نو تعلیم نو واو رجی دا ځان سره ولي کوي چې دا غټ سومره شهرانو هغه وخت کې تعلیم نو واو تاسو کنفرم ده دا خبره بالکل کنفرم ده ها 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 طارق سے ژوند څنګه روان دي ژوند څنګه تیریږي سم مصروفیات دي مینوالو ته به وي لکه پرون چې مونږ تاسو له درلو نو غالبا چې تاسو د پنچرو
دکان دے دسے کلو نو سنگ جون سنگ روان دے سس دکڑا کا وئی یا چرتا یونیورسٹی تزی بے خبر یونیورسٹی تزی سکا وئی تاسو زہو ود در دویم چی الحمدللہ زندگی رخ کلی روان دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ د الله پاک دې وی فوزل وکړم دې ها ها ماشاءالله اوسه پوره چا دونه کرا زارې نه ما ها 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 ماشاءالله ماشاءالله او چا به دې حساب کو تقریبا 75 76 کروڑ روپے زکر زارې ما او خلاص بشي 75 76 کروڑ جی جی ها ماشاءالله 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 اوس تاسو غدل ته داز چاته پنه خکړې نه دي یره کور کې می ادلا کړو چې زم د شګل سټوډیو ته نو دا زه دې ورته سله یادو لرورا او کوم چې خو دا ګوندین دی هغه ته می دازې خولې دی ها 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 بزا د دسې چې کله زی بیا مو ویوا شعر سی دا سی بل کم استاسو شعری مشهوره دی مینوالو ته کو تاسو مطلب په دې پټرول کو تاسو چرته شعری وکړه یره په دې پټرول باندې می کول او چې الفاظ هغه الفاظ ما سنو چې دا سونه ګراندی پټرول کنزلی سم نکل مطلب نه لگا سب دم نکل چې دا پټرول دونه ګران شو دا غریب عوام بس کوي اسی کو دسی مطلب دې پټرول سره زمونږ د سیکل کاروبار الحمدلله نورم خوشو ستاسو غو ماشاءالله کار روان شو کنه خو دې خو با وان تم ګوري چې عوام ته بالکل هم ګوري شاعر سی د جون اغه سخ سات اغه یو لمحه چې پتا سو راغل دو تاسو شاعری طرف ته تکل کړي یره دسی نه هغه دې خدا دې شي زندگی چې کم ده کنه تیرول په دنیا کې ډیر سخت کار دی ها لکه به درد وای مطلب به درد شعر وای تاسو به درد شعر نو دا شاعران خو هیڅ کوی مونږ مینه کړی دا سو کوی یاره مونږ سره بے وفایی شوی دا چې تاسو څنګه رسې به درد خټه درد لا سم تاسو مطلب شعر نه نه بالکل نه ماشاءالله ماشاءالله او که تاسو وګورئ دا کم شاعران چې مثال کې ته پر غم ونه شعر کوي کنه جی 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 نو دا مایوسی پیدا کوي مایوسی پیدا کوي مایوسی پیدا کوي جی بشک دور زندگی دا صحیح په خوشاله پیدا کوي صحیح دی جی صحیح خالق بس پم جون بومدا سي تیري مطلب کنا بالکل جون بومدا سي تیري جون سره چې کوم دی مقابله کې مقابله بکې سله او طوفانونو سره دا کوي شیرم چې کوم دی ها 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 بس صحیح شو صحیح شو غنی خان بابا ویلې دی ماشاءالله ماشاءالله دا سيو سيو تاسو شیر چې مینوالو ته وخه وې دا بنگلو خو بنه مو وینه تاریکا ها وې دا بنگلو خو بنه مو وینه تاریکا چې د کلیستان نصیب کې دا شاعری دا ولی سم سره وپی نه د تل سره راځي ها خټ کېدلې خټ کېدلې بوې دا شیر چې کوم دی هغه خپل تجز دا شیر ما چرته لیدلې او چې زه په سوچو کوم خو تاسو زلا نه پریدم چې تر سو پورې زما ذهن لدا سوچ نه راغلی چې دا شیر چرته تاسو نه پریدم مینوال بیم ګوري صحیح ها شعر سی د جوان تیرولو طریقه تاسو کوم مینوالو ته خوي کنا ټول مرم دا پردي شیرونه راوالي خپل نوم پیولي کې دغه شاعران چې کم دا زمونږ لیکوال دي کم چې دا پوه خلک دي لکه اوس مطلب زه تاسو ته دغه نظر خو نشم کولې زکه چې ډېر لري نه راغله او بل ماشاءالله پس کوي کې راغله لکه مطلب جوان سي شي دي ژوند چې کوم دی کنه په ژوند کې به تاسو د ویم چې د مثال کې توبر ما به خپل ژوند کې شپه کتاب لیکم ښه شعر او شعرای باندې ښه ښه ماشاءالله نو ته به زه غوښنه کې چې دا کتابونه ته نمونه والا هغه بالکل مانه هیر شوی دي هیر دي هیر چې ته به نه پاتې شوی دي هغه بالکل روښ شوی زما درو روښ شوی دي ماشاءالله ماشاءالله نو اوس موجود چې دا کوم ما راوړی دي دا سره دا غره دي کې ما لیکلی شی نه ته به دې نه ښکاریا دا غو دې کې سم نشه جی دا تا د زګ نخ کار چې په شکل دی دا شی وی دی جی دا خا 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 او ګو دا په پړو سم لم دی دی لم دی دی جی لم دی دی یو غو تاسو شایریم د سیده چې غال پاس په خپل شرمیږي جی صحیح خبره ده بالکل دغه تاسو او جی بالکل کنه لکه زمو مطلب دا چې کوم یو شیر یو جی په سو لګ په مخ باندې مسکار شي مسکار شي مسکار شي لکه دا شایری دی ته پاتې شو چې رته خندا دی جوړه بل بالکل خا شعر سی یو بل سوال مطلب تاسو نمونګه کو ته دی ټوپۍ سراز دی تاسو چې کوم ټوپۍ اچولې دا دا بلیک کلر ټوپۍ ا بلیک کلر ټوپۍ مطلب دا خو زما په دیسر کې دا تخکر د سپین دی کېدلې دي جی جی بالکل شته نو دا ما د چول تور ټوپۍ وایو سبا ستا د خپل تور شي او الحمدلله اوس ما په روزش مره یو نه به پکې تور شوی دی تورې ټوپۍ اچولو سره د ویختو رنگ توريږي توريږي واقعي واقعي کاله کاله کو دیکر رنگ پکړتا هي ماشاءالله ماشاءالله جی ستاسو چې کوم را روان ژوند دی جی دا تاسو لکه مطلب
ډیرو خلکو چې کم دی دی غټو اسپیتالونو کې مطلب څوک یو شخصیت وي هغه وفات کیږي یا مړ کیږي نو هغه مطلب وایي چې یاره زما سترګې دی اتیه کی څوک وایي زما لاس خپې څوک وایي زما مطلب زړه دی اتیه کی تاسو ساتیا کوئ جی یاره زم چې دا ګردی چې کم دی دواړه دا به ذات یا کوم څنګه مطلب لکه ضرورت راشي چا ضرورت دی مثال کې تو برځه اخپلی گردی اغیل ورکوی بلکل ورکوی نوز خمچی تاسو مطلب ختم ہوئی که یو ویفونم بزان لواغستو جی اداتیه نس لکه مطلب ستاسو چه کم دا گردی دی ما تستاو دا سیت ناندازو لگی دالا چه دا سی خراب جوسر دی جی اسی بوج گرزا ہوئی که نا تاسو پا دا خبر مائن نکی نا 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 خدا دیر سی خبر دی نا نا نو ٹینشن خا یو بل داس ستاسو کم یو مشهور شیر دی چې هغه تاسو ویل په مشاعره کې د لاس پونه ونی ولې التنی ویس ته جی ماشاءالله خو یار خلک وی جی نو شیرونه به د زه ډیر نه دی ډیر نه دی نو تا باندې ساسر نه کیږي ما شهید نه صحیح دي دا پر هغه خلک به ګرځي چې مثال کې تو پر د شیر او شاعری وزن لري صحیح دی جی صحیح دی اغویم اغوی به مال ته تاسو ګوري لګیا دی او دا دل درکې وې ته ماته ګورو زه پتا ته ګورم بجلی چې لاړه زما چاته ګورم مینهوالو بجلی لاړه مونږ له اجازه راکې د بل پروګرام د پاره ان شاء الله بیا به ملاویږو او الله مو خوشاله و آباد ساته شاعر صاحب چې کوم دی تاسو وګتو چې دا شاعر مهر نه دی اسې ځان له ټیم ځای کوي دا جب کې لاس څوک وایي پاس شاید هم خدا هم غل راوتې پاسا تراشر دا غونکا دا هم ګڼکا پر اوسته چې شاعر نه دی